अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम टोल बा टिक टाक और रोज जुड़ी नन په دې ویډیو کې زه تاسو ته د بلډ پریشر چیک کولو چل د کولو کوشش وکوم. په دې ویډیو کې د ټولو نه پهله به موږ دا وایو چې بلډ پریشر څه شی دی، د های بلډ پریشر څه ته وایي یعنی هایپرټنشن څه ته وایي، بلډ پریشر چیک کول ولې ضروری دي اور دین علاوه چې کوم دی بلډ پریشر چیک کولو لپاره د څه شیزونو ضرورت دی اور بلډ پریشر چیک کولو نه پهله کم اهمه خبرې دي چې هغه یاد ساتل پکار دي او اخیره کې به موږ بلډ پریشر چیک کولو طریقه زده کولو کوشش کوو. ټیک ده، نو سٹارټ اخلو. بلډ پریشر چې کوم دی زمونږ د وینې په رګونو باندې چې کوم پریشر دی هغې ته موږ وایو بلډ پریشر. دا د دې دوه قسمونه وي، یو دی سیسټولیک بلډ پریشر او یو دی ډایسټولیک پریشر. سیسټولیک بلډ پریشر هغې ته موږ وایو چې کله زموږ زړه کنټریکشن وکړي یعنی دړکن وکړي او د هغې دوران کې وینه په رګونو باندې کوم پریشر اکزرټ کوي یعنی اپلای کوي نو هغې ته سیسټولیک پریشر وایي. او چې د دې نه بعد چې کوم دی ریلیکسیشن دوران کې د وینې په رګونو باندې کوم پریشر دی هغې ته ډایسټولیک پریشر وایي. په اسانو الفاظو کې پښتو کې دې ته موږ وایو د بره والا بلډ پریشر او لاندې والا بلډ پریشر. تاسو به کتلی وي چې ډاکټر تاسو ته ووایي چې ستا بلډ پریشر چې کوم دی 130/90 دی، نو 130 چې کوم دی کې سیسټولیک پریشر دی اور 90 چې کوم دی دا ډایسټولیک پریشر دی. دې نه بعد چې کوم دی بلډ پریشر چیک کول ولې ضروري دي؟ بلډ پریشر چیک کولو فایده دا ده چې کو د چا بلډ پریشر های کیږي نو په وخت باندې ورته پته ولګي، یا څوک هایپرټنسیو وي نو هغه چې کوم دی میډیکیشن سٹارټ کړي یعنی دوايي سٹارټ کړي، علاج سٹارټ کړي. او که چا بلډ پریشر های کیږي یا هایپرټنشن ورته نه وي یعنی کله نا کله بلډ پریشر های کیږي نو چې خپل لایف سټایل چینج کړي، ایکسرسایز سٹارټ کړي، خوراکونه وغیره چینج کړي نو هغې سره به چې کوم دی بلډ پریشر کنټرول کیږي. دې نه علاوه د دې یو فایده دا هم ده که څوک بلډ پریشر دوايي استعمالوي نو د دې بلډ پریشر چیک کولو نه دا پته لګي موږ ته چې بلډ پریشر د دوايي سره کنټرول کیږي که نه. دا د دې فواید دي. بلډ پریشر چیک کولو لپاره د دوه شیزونو ضرورت دی، یو ته سفیګمو مینومیټر وایي او بل سټیتوسکوپي. نو دا چې کوم دی موږ سره دی سټیتوسکوپ، دې ته سټیتوسکوپ وایي اور دا دوه چې کوم دي دا سفیګمو مینومیټرز دي. دا یو چې کوم دی د غړیال والا دې ته انرایډ وایي. د غړیال والا چې کوم سفیګمو مینومیټر دی دې ته انرایډ سفیګمو مینومیټر وایي او دا مرکري والا چې کوم دی دې ته مرکري سفیګمو مینومیټر وایي. د دې نه علاوه یو بل قسم هم دی هغې ته ډیجیټل سفیګمو مینومیټر وایي. هغې کې د دې شیز چې کوم دی ضرورت نه د سټیتوسکوپ ضرورت نه وي، هغه اټومیټک چې کوم دی بلډ پریشر چیک کوي. بلډ پریشر چیک کولو نه پهله دا خبره ډیره زیاته ضروري ده چې کله پیشنټ تاسو له راشي مطلب په سیډیانو باندې روخیږي یا پیدل راشي نو تاسو به هغې له بلډ پریشر چې کوم دی ډایرکټ نه چیک کوئ. 15 والا تر 8 منټو پورې به هغه ریسټ کوي، بیا به چې کوم دی بلډ پریشر ورله چیک کوئ. د هغې نه علاوه چې کوم دی د پیشنټ خپې دغه شان دی ریلیکس وي، په فلور باندې یعنی په فرش باندې بالکل سیده وي، یو بل د پاسه نه وي. بل د بلډ پریشر چیک کولو لپاره لاس چې کوم دی په هوا کې نه وي، یا خو میز وغیره وي چې هغې سره سپورټډ وي او یا ورته تاسو لاندې نه لاس یې ښې وي سپورټ کړی مو وي. اوس دا سوال جوړیږي چې بلډ پریشر به موږ د کوم لاس نه چیک کوو؟ نو انیشل ویزټ باندې یعنی فرست ویزټ باندې به چې کوم دی بلډ پریشر د دواړو لاسونو نه چیک کول پکار دي. که چېرته د دواړو لاسونو بلډ پریشر یو شان دي نو په نیکسټ ویزټ باندې چې کوم دی د هر یو لاس نه بلډ پریشر چیک کولی شي. ټیک ده، نو راځئ اوس د بلډ پریشر چیک کولو چې کوم دی پروسیجر یعنی طریقه زده کولو کوشش کوو. اول چې کوم دی اوس د انرایډ سفیګمو مینومیټر سره بلډ پریشر چیک کولو طریقه زده کولو کوشش کوو. نو د دې چې کوم دا پټه دا دې ته کف وایي، په دې کې دننه پلاستیک والا بیګ دلته کې ګوتو سره محسوسیږي. نو دا به د دې سایز به تاسو پهله چیک کوئ چې آیا دا د لاس سایز مطابق دی که نه دی. نو دا کم چې کم دې کې ایئر بیګ دی نو دا پکار دا دی چې د لاس 80% ایریا کور کوي. ټیک ده، اور که داسې سره چیک کوئ نو چې 40% ایریا کور کوئ. نو دا پایپس چې کوم دی دا ټیوبس دا به دلته کې هم راوستی شي اور سایډ ته هم راوستی شي، په دې باندې مارکینګ دی. بلډ پریشر چیک کولو دپاره چې کوم دی دلته کې بریکل آرټري 13 دا ګوتو سره دلته کې محسوسیږي. نو چې کله موږ دلته کې پټه وتړو نو او هوا وله ورکو نو هغه ایئر بیګ د وجې نه چې کوم دی دلته کې هغه بریکل آرټري بند شي. ټیک ده، دلته کې دې نه موږ بلډ پریشر چیک کوو. دلته کې بریکل آرټري ده، په هغې باندې بیا موږ سټیتوسکوپ ایږدو. دا چې کوم ایئر کف دی د سفیګمو مینومیټر دا به د دې عام باندې دلته کې د دې ایلبو جاینټ نه لږ شان دی بره وتړئ. ٹھیک ده. په دې باندې دا د مارکینګ شوی دی. ٹھیک ده.
دا به ډېر سست هم نه تړئ او ډېر ټایټ به هم نه تړئ چې کم از کم یو ګوته پکې داسې راځي. دا صحیح طریقه ده. اوس دې نه بعد چې کوم دی د ایربیګ له به څونه هوا ورکو نو د هغې دپاره ضروري خبره دا ده چې تاسو پهله دلته کې به تاسو ته د پیشنټ یا چې چا له بلډ پریشر چیک کوئ پلس یعنې نبض به فیل کېږي نو تاسو به په دې باندې داسې 3 ګوتې کېږئ او د ایربیګ والف به بند کړئ دې له به هوا ورکړئ نو چې په کم پریشر باندې تاسو ته دلته کې دا نبض پهله به فیل کېږي خو چې کله دې له هوا ورکوئ تاسو ته به نبض فیل کېدل ختم شي نه به محسوسېږي نو هغه پریشر به تاسو ځان سره نوٹ کړئ. هغه پریشر چې په کم باندې دا پلس فیل کېدل ختم شي هغې ته موږ وایو پلس اوبلیټریشن پریشر. ټیک ده. او په دې طریقې سره چې کله موږ بلډ پریشر چیک کوو یعنې سټیټوسکوپ پکې نه یوز کوو نو دې ته پلپیټري میتھډ اف بی پی میجرمنټ وایي او چې کله پکې سټیټوسکوپ یوز کوو او دلته مو سټیټوسکوپ ایښی وي د هغې په ذریعه موږ ته اواز محسوسیږي یا بلډ پریشر موږ میجر کوو نو هغې ته اسکلټیټري میتھډ اف بی پی میجرمنټ وایي. نو دلته کې اوس ما ګوتې ایښي دي ما ته پلس فیل کېږي دې له به اوس هوا ورکوو چې د پلس اوبلیټریشن پریشر موږ ته معلوم شي. اوس دې له هوا ورکوو د دې پلس اوبلیټریشن پریشر ما معلوم کو. صحیح ده. د پلس اوبلیټریشن پریشر چې کوم دی د بلډ پریشر چیک کولو نه پهله فایده څه ده دا بعضې نیم د زړه والا پیشنټ یا ډېر زیات هائی بلډ پریشر والا چې کوم پیشنټ دي نو هغې له چې کله بلډ پریشر چیک کوئ نو سپوز یو پیشنټ دی د هغه بره والا بلډ پریشر 200 دی نو د 200 نه چې کله سټارټ شي او تاسو د پلس اوبلیټریشن پریشر نه دی معلوم کړی ډایرکټ مو سټیټوسکوپ دلته کې ایښی دی نو 200 نه بره والا بلډ پریشر سټارټ شي اور داسې 150 پورې راشي هلته کې اواز ختم شي بیا داسې 140 یا داسې بل یو لیول نه چې کوم دی اواز بیا سټارټ شي نو دا منځ کې چې کوم دا اواز غیب شو دی ته اسکلټیټري ګیپس وایي که نه نو دغه اسکلټیټري ګیپ چې تاسو نه مس نشي یعنی تاسو غلط بلډ پریشر ریډینګ وانخلئ د دې لپاره ضروري دا ده چې تاسو پهله پلس اوبلیټریشن پریشر معلوم کړئ. صحیح ده. اوس د دې چې کوم دی بلډ پریشر چیک کوو د سټیټوسکوپ چې کوم ډایفرام دی دا به دلته کې په دې ځای باندې تاسو کېږئ. صحیح ده. بل چې کوم د دې پلس اوبلیټریشن پریشر د هغې نه به تاسو یو 20 یا 30 mmHg زیاته هوا ورکوئ. صحیح ده. چې کله هوا ورکوي پلس اوبلیټریشن پریشر نه بره لاړ شي نو بیا به چې کوم دی سلو سلو دا والف ریلیز کوئ اور چې دې نه دا هوا سلو سلو وځي. ټیک ده. د پلس اوبلیټریشن پریشر نه چې لږ شان دی بره تاسو لاړ شئ نو بیا دا والف به سلو سلو ریلیز کوئ تاسو ته به اواز محسوسېدل غوږونو کې سټارټ شي که نه نو دغه پوینټ به نوټ کړئ چې کوم ځای کې اواز محسوسېدل سټارټ شي هغه به نوٹ کوئ او چې کوم ځای کې د اواز ختم شي هغه پوینټ په نوٹ کړئ. نو د دې چې کوم دلته کې د اواز 120 باندې سټارټ شو دې ته موږ میډیکل زبان کې کورټکاف ساوند وایو. صحیح ده. نو دلته نه سټارټ شو په 70 کې ختم شو دغه پوینټ په تاسو نوٹ کړئ. نو د چې کوم دی د دې مریض د بر والا بلډ پریشر 120 او د لاندې والا بلډ پریشر چې کوم دی هغه 70 mmHg و. پریشر چیک کولو لپاره اهمه خبره دا ده چې 2 ځل ریډینګ واخلئ. یو ځل مو ریډینګ واخیستو د هغې نه منځ کې یو منټ ګیپ ورکئ بیا چې کوم دی یو ځل بیا ریډینګ واخلئ نو د هغې ایوریج راوباسئ هغه به د مریض چې کوم دی بلډ پریشر ریډینګ وي. اوس دې نه بعد چې کوم دی د مرکري والا چې کوم سفیګمومینومیټر دی د دې په ذریعه بلډ پریشر چیک کولو طریقه زده کولو کوشش کوو. دا هم هغه شان دی کې دلته کې ربړ والا ایربیګ دی مارکینګ پې شوی دی. صحیح ده. بل په دې پټه باندې لیکلی شوي هم وي چې دا ایډلټ سایز دی اور د دې چې کوم دی تاسو مطلب دا 25.4 نه والا 40.6 سنټي میټر والا چې کوم عام دی هغې سایز دپاره دا یوز کولی شئ. پټه چې سایز چې کول ولې ضروري دی که چېرته کې پټه ورکوټې وي یا غټه وي نو د دې د وجې نه چې کوم دی فالسلی یعنې غلط هائی یا لو بلډ پریشر راتلی شي. ټیک ده. نو دا پټه تړو.
هماغه دی د دې خو الریډي مونږ پهله پلس او بلډ پریشر معلوم کړی دی نو کوس دا بل مریض نو هغې دپاره به هم تاسو پهله پلس او بلډ پریشر معلوم کړئ هغې نه بعد به چې کوم دی بیا دا والو بند کړئ دا یو سټیتوسکوپ په دلته کې چې کوم دا بریکل آرټري ده د هغې د پاسه به کېږئ اور دې ته به هغه چې کوم پلس او بلډ پریشر و هغې نه لږ شان دی 20 یا 30 mmHg زیات پریشر ورکوئ په سلو چې کوم دی والو ریلیز کوو اور هغه پوینټ پر نوٹ کوو چې کوم ځای کې کروټکاف ساوند یعنی موږ ته په غوږونو کې ډوب ډوب ساوند سٹارټ شي هغه پوینټ پر نوٹ کوو او چې کوم ځای کې هغه آواز ختم شي هغه پوینټ نو د کروټکاف ساوند په 120 باندې سٹارټ شو ٹھیک ده ډوب ډوب محسوسیږي چې کوم ځای کې आवाज ختم شي هغه پوینټ په هم نوٹ کوو 70 کې دا ختم شو ٹھیک شو نو دا د مرکری سپیګمومینومیټر چې کوم دی هغې یوز کولو یا بلډ پریشر چیک کولو د دې په ذریعه طریقه ده دې نه علاوه که خدا نخواسته اوس د چا لاسونه خوږ وي پلستر وي ورته نو د خپې نه هم چې کوم دی بلډ پریشر چیک کولو طریقه درته زده کوو خپې نه بلډ پریشر چیک کولو دپاره چې کوم دی دلته کې به د ایئر بیګ یا ایئر کف چې کوم دی تړئ د دې انکل جاینټ نه لږ شان دی بره د ایئر بیګ چې کوم د پایپ سیده به بره سایډ ته راولئ صحیح ده ایئر وال به چې کوم دی بند کړئ صحیح ده او سټیتوسکوپ په دلته کې چې کوم آرټري نه موږ بلډ پریشر چیک کوو دې ته ډارسل اسپیډس آرټري وایي په دې باندې به دلته کې سټیتوسکوپ ایږدئ اور دې له به چې کوم دی تاسو هوا ورکوئ د هغې به تاسو ته آواز محسوسیږي نو ما شان دی به تاسو دې له هوا ورکوئ اور 140 یا 150 mmHg پورې به دې ته هوا ورکوئ ډیپینډینګ اپان چې مطلب د پیشنټ پلس او بلډ پریشر څونه دی د هغې نه بعد به چې کوم دی تاسو ته د دې ځای نه هم بي پي پته لګي دې نه علاوه د نی جوینټ نه هم تاسو بلډ پریشر چیک کولی شئ د هغې دپاره چې کوم د ایئر بیګ دی دا ایئر بیګ به لاندې سایډ ته راولئ دلته کې پوپلیټل آرټري دلته تېره شوي نو چې دا ایئر بیګ چې کوم دی د هغې د پاسه راشي داسې به دلته کې د دې نی جوینټ نه لږ شان دی بر به دا تړئ اور دې لپاره سایز زیات ضروری دی چې مطلب غټ سایز والا تاسو ایئر بیګ یوز کړئ اور سټیتوسکوپ په لاندې سایډ نه دلته کې د دې نی جاینټ شاته به ایږدئ صحیح ده امید لرم چې تاسو به د بلډ پریشر چیک کولو طریقه زده کړې وي اور دې نه علاوه که هم تاسو څه کوېسچن وي نو تاسو کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د لوی الله په امان السلام علیکم